بسم الله الرحمن الرحیم. راځو د MS Office د پروګرام د winword برخه ته. تیر کلاس کې چې موږ تاسو په کومه موضوع باندې بحث کړیو هغه د پاراګراف برخه و. نن به راځو په نوې موضوع باندې بحث کوو چې هغه ته د سټایل برخه وایي. په دې کې به موږ تاسو په مختلف قسم هډینګونو باندې ټایټل، سب ټایټل او ترڅنګ یې ځینې نورو آپشنونو باندې بحث کوو. د مثال په توګه زه سمپل راځم دلته یو اندازه لیکل کوم. دا د winword پروګرام ده. د دې ځینې د لیکنې سایز د ټیکسټ سایز لګټوم. د دې لپاره چې ویډیو ډیره اوږده نسی زه سمپل راځم مساوي RAND دا کمانډ تیرو کلاسونو کې هم ما تاسو ته تدریس کړی و. د دې په اساس باندې یو اندازه ټیکسټ موږ ته په خپله باندې شو کیږي. دا ټیکسټ یو اندازه د څنګه شو تقریبا ټیکسټ ډیر د زبلک د ځینې کم هم کما او بیا راځم دلته دا کوم کمانډونو باندې چې موږ نن کار کوو هغه یو په یو تدریسو. ګورئ یاد ساتئ دا د ټیکسټ چې کوم د نارمل حالت ده. اوس په الحال د ټیکسټ چې کوم حالت ده دا هماغه نارمل حالت کې ټیکسټ واقع ده. که زه چېرته وغواړم چې په دې ټیکسټ باندې نو سپیشل افیکټ کوم قسم خاص افیکټ ور باندې نه راځي. اوس وګورئ ما د ټیکسټ سایز چې کوم د دې ساحې نه ګوره غټ کړی ده، واضح هلته معلومیږي. دې ځای ما د ټیکسټ سایز څنګه ده لوی کړی غټ کړی مو ده. خو که زه چېرته راشم او دلته نه نو سپیشل انتخاب کړم نو دې باندې چې کوم افیکټ اپلای شوی ده هغه به پخپله ختم شي. یاد ساتئ که چېرته کنټرول A سره ټول ټیکسټ انتخاب کړم نو بیا به څنګه شي په دې ټول ټیکسټ باندې به همدا افیکټ څنګه شي دا به اپلای شي. زه ورته وایم چې نه دا د نارمل حالت کې په اصطلاح باندې دا ټول ټیکسټ څنګه شي نارمل حالت ته. کنټرول A او دلته نه اوس نارمل حالت هم باید ډیفالت ده. زه وایم د دې ټیکسټ سایز د دې په مرسته څنګه ده یو اندازه غټوم. د ټیکسټ سایز غټ شو. اوس دې ټیکسټ ته یو ټایټل یو هیډینګ ورکوم. هیډینګ 1 ته راځم په اصطلاح باندې دغه ساحې ته او دلته نه ځان سره زه لیکم یو نوم ورکوم چې هر څه شی ستاسو ریکوایرډ وي کمپیوټر په نوم باندې. یاد ساتئ د دغه هیډینګ 1 هیډینګ 2 هیډینګ 3 همدارنګه 4 او د نارمل ټیکسټ په مابین کې فرق موجود ده. که زه چېرته د کمپیوټر انتخاب کړم او سمپل دلته راشم په دې هیډینګ باندې کلیک وکړم نو تاسو ته معلومات وشو چې یو خو د دې سایز غټ شو. دویمه مسله دا ده چې د دې دا کلر هم څنګه شو دا چینج شو. زه راځم دې ساحې له دلته دویم هیډینګ هم څنګه د ځان سره انتخابوم. نو د هیډینګ د انتخابولو لپاره زه راځم دې ځای کې پر دې مثال لیکم انګلیش ما سمپل ځان سره ټایپ کړ. اوس که چېرته راشم په هیډینګ 2 باندې کلیک وکړم نو یاد ساتئ هیډینګ 1 چې کوم ده دا غټ ده نسبت چاته نسبت هیډینګ 2 ته. معنا دا د یو موضوع ده. په دې موضوع کې یو اندازه معلومات د کمپیوټر باره کې همدارنګه د کمپیوټر داخل کې که چېرته یو موضوع زه فرض مثال د سمپل لیکم ریم باره کې دا د ریم باره کې معلومات شو په اصطلاح باندې موږ سره. همدارنګه بیا زه راځم یو اندازه نور معلومات دي هغه د روم باره کې دي. ریم او روم دا د کمپیوټر برخې دي. راځم ROM. نو که چېرته اوس راشم او سمپل دلته کلیک وکړم ورته وایم چې دا ما سره څنګه که هیډینګ 3 انتخاب کړه. نو ګورئ کمپیوټر ده همدارنګه بیا ریم شو روم شو په دې شکل باندې څنګه ده څلورم هیډینګ هم موږ سره څنګه ده راتلی شي. اوس که چېرته زه جنرل ټایټل ورکول غواړم دې ټول درس ته څنګه ده یو عمومي عنوان یا ټایټل ورکوم. نو د عنوان یا ټایټل لپاره زه راځم په اصطلاح باندې دلته لیکم ایجوکیشن افغانستان. دا عمومي عنوان څنګه د سمپل ما ځان سره ټایپ کړ. د دې لپاره چې دا عنوان زموږ جنرال راشي از ټایټل راشي ټول ځان سره انتخابوم او سمپل په ټایټل باندې څنګه ځان سره د کلیک کوم نو دا هغه د ټایټل څنګه شوله برخه راغله. اوس د دې ټایټل په داخل کې موږ ځان سره سب ټایټل هم څنګه ده راوستی شو. زه پر مثال لیکم کمپیوټر ډپارټمنټ نو که زه چېرته وغواړم چې دا دویم ټایټل کړم نو بیا سب ټایټل کړم بیا دغه شی موږ تاسو ته دې ځای ښکاره کېږي. دا ټایټل څو ما سره چې کله په دغه شکل کلیک وکړم دې ساحې کې موږ سره مختلف قسم آپشن نور راتلی شي. زه ورته وایم دا سب ټایټل. نو چې کله ما دا سب ټایټل انتخاب کړ تاسو وګورئ دا یو اندازه ایټالیک پرمټ تم څنګه شو کنورټ شو تبدیل شو. همدارنګه که زه چېرته وغواړم چې دا ځان سره امپسایز کړم نو بیا به څنګه د امپسایز کېږي به هم
دا ټیکس ځان سره انتخابوم او بیا په امفسایز کلیک کوم. همدارنګه که چېرته وغواړم دا دې شکل ته انټینس پرمټ ته واړوم، سټرانګ پرمټ ته واړوم، همدارنګه کوډ پرمټ ته واړوم، نو دا ټول اپشنونه موږ د دې ځای نه څنګه ده اپلای کولی شو. معنا دا د سټایل برخه ده، مختلف قسمه سټایلونه څنګه ده موږ اپلای کولی شو. دلته موږ سره نورې برخې هم څنګه دي موجوده دي. بلاک سټایل بیا دا راځي. بهرحال اوس که زه چېرته وغواړم چې په دغې لیکنه کې یو څه شی ما نه نادرکه شوي دي او غواړم هغه څنګه کم پیدا کړم، زه فرض مثال وایم دغه د آنلاین کلمه چې کومه ده دا ما نادرکه شوې ورکه شوې ده. نو د دې دپاره که چېرته په دې فایند باندې موږ تاسو کلیک وکړو، دې اپشن نه په استفادې سره هم موږ یوه برخه دلته پیدا کولی شو. او که چېرته دلته راشم دې ځای نه هم څنګه ده موږ پیدا کولی شو. خو مختلفې طریقې دي. دلته وګوره اوس هماغه د سرچ اپشن څنګه ده دې برخې ته راغله. دلته نه هم سرچ کولی شو، خو که چېرته د کار د اسانتیا په خاطر زه سمپل دلته د ریپلیس برخې ته راشم. په ریپلیس کې اوس ما ته دلته وایي چې ته څه شی پیدا کول غواړې. فایند غواړې، اول لومړی څه شی پیدا کوي. زه ورته وایم چې ما ته آنلاین څنګه ده، کوم ځای کې چې ما آنلاین لیکلی ده هماغه ما ته پیدا کړه. نو څنګه ده، زه سمپل فایند نیکسټ باندې هم کلیک کولی شم، فایند ان باندې هم کلیک کولی شم او دا به څنګه ده هایلایټ کوي به. زه وایم فایند نیکسټ، نو ګوره ما له وایي چې دا څنګه ده هغه د آنلاین برخه ده. که چېرته بیا فایند نیکسټ باندې کلیک کوم نو بیا ما له وایي چې دا څنګه ده د آنلاین برخه ده، هایلایټ یې کړم. بیا فایند نیکسټ باندې کلیک کوم نو دلته ما له میسج راغی چې وی آر فینش سرچینګ د ډاکومنټ، بل یو نشته دی. نو دا د سر څنګه شوله برخه شو. همدارنګه دې سره خوا کې بل اپشن چې په دې ځای کې موجود ده هغه ته ریپلیس وایي. زه وایم د آنلاین چې کوم ده په کوم ځای کې چې آنلاین لیکل شوی دا ټول کنورټ که چاته آفلاین ده. آفلاین که ریپلیس آل باندې کلیک وکړم دا ټول به څنګه د ریپلیس شي، او که یو کلیک کوم بیا به څنګه د یو کلیک کېږي. زه وایم ریپلیس آل که. نو ګوره ما له میسج راغی چې 2 کرته څنګه شو دا ریپلیسمنټ وشو. 2 ځایه څنګه شو د آنلاین کلمه چې کوم ځای کې لیکل شوې وه هغه څنګه شوه ریپلیس شوه. که فایند ته اوس راشم او په فایند کې د آنلاین پیدا کوم ما له به شاید ووایي چې آنلاین نشته. ګوره ما له میسج راغی دا پیدا نه شو، وی کوډنټ فایند. خو که چېرته راشم زه د آنلاین بیرته چاته واړوم د آفلاین ته واړوم نو بیا به څنګه د ما له پیدا کېږي. د سمپل راسم ځکه چې دغه آنلاین خو یو کرتې ما تبدیل که چاته آفلاین ته، نو ګوره ما له اوس میسج راکېږي دا یو ځای شو آفلاین. همدارنګه چې کله بل راسم فایند نیکسټ ته دویم دې ځای کې څنګه شو موږ ته شو. نو دا څنګه شو هغه د سرچ اپشن شوله. د دې په اخره کې موږ سره یو بل کمانډ موجود ده، بهترین کمانډ ده او د دې شارټکټ چې کوم ده هغه هم شته، شارټکټ کنټرول ای ده. دا داسې کوي چې دا ټول ټیکس موږ تاسو ته څنګه ده انتخابوي. سلیکټ آل ښکاري څومره ټیکس چې موږ تاسو دلته موجود ده هغه ټول څنګه شو سلیکټ شو. یا که یو ابجیکټ په دې کې موږ انتخابو بیا څنګه ده موږ راځو سمپل او دلته نه په سلیکټ کې په دې غشي باندې کلیک کوو، ځان سره څنګه ده هماغه ابجیکټ انتخابو، از موږ تاسو ریکوایرډ ډیټا به څنګه شي انتخاب شي. انف پر ټوډے. نیکسټ کلاس ته به انشاءالله بیا فردر وړاندې باندې په نورو موضوعانو باندې بحث کوو.